Tarik'in sap nereye? Da Tarik'in sap de Tarik. Zaman sarı çeşi verdin, zaman maçı da tuğlu sarı başı. Dua spatal ki çıkama garbar şeydi, pa barçanı ki. Oşe, zaman sarı şeydi, zaman da bıçı sarı. Oşe, no da dağına da malumi ki çıda balar çarlar. Sıtap dili ravastı la, dili o kay kana. Dili sarı ravastı, dedi tuğlu gledi. Hiç çatı da hak ne milavi. Zaman sarı pensiyen işte, o da pensiyen işe mor kavare. Da yo benmana partida, او دو کباز پارٹی دا خوش بھی تیارا تیارا دا پر انصاب کی تیارا دا تیارا تاریک دے تاریک کرا را دیشی کرا دا زمان دا بچی رو گوری کدا کاغذات دل تکی دا سواد کی رچا سر پیدا جو نما دی پانسی کی زا سیدو اسپتال کی چی کم گڑ بڑ شوی دی پا برچانو کی خوش بھی نما سر شوی زمان دا بچی سر خوش بھی نو دا دغی نو دا معلومی گی چی دا بلار چر سر زمان بچی پا دی اسپتال پا برچانو کی پا پلمبر په حیثیت باندې درخواست ورکړو او د پلمبر په حیثیت باندې داغه د بورډ په امتحان کې هم لکه وته پلمبنګ کې لکه مضمون یو سپیشل مضمون کې پاس کړی دی او په 150 کې 130 نمبر یې اغستیم دي د دغې نه علاوه دغه تعلیم هم فعالسم دی هغه سره یو د حکومت پاکستان یو نیشنل سرټیفیکیټ چې هغه الو خلکو له ورکوي چې د چا په دې کار کې تجربه وي د شپږ کاله تجربه وه او د شپږ کالو تجربې په بنیاد باندې د نیشنل سرټیفیکیټ ورکړی دی او دا ښه موجود دی او بیا د دې سره په نجیبات روزنامه نجیبات کې په 24 نومبر 2017 باندې د دې نیوټیک یو ایگزیکټیو ډایریکټر چې دا په هغه وخت کې وو ذوالفقار احمد چیما اوس هغه بدل شوی دی بل راغلی دی خو ده په خپله باندې کومو کسانو چې په خپله باندې دا کاریګري زده کړې دي که نه کوم کاریګر چې قطر کاڼي ده کاغه ګیلکاري ده کاغه ویلډري ده کاغه لکه پلمبنګ دی کاغه د بجلی کار دی که هر کار دی د هغې دپاره حکومت پاکستان بیا داسې پروګرام رکړی چې د دې کارګرانو د مهارت د جانچ د تصدیق آغاز یې شروع کړی و په 2017 کې او په دې کې په خپله باندې د کمپیټنسي بیس ټریننګ په بنیاد باندې هغه ایگزیکټیو ډایریکټر چیما صاحب په خپله دا سرټیفیکیټونه تقسیم کړي دي او زما بچي هم په پیښور کې د دې مطابق لرنه الته امتحان هم اغستی شوی دی او ښه د ده لکه پریکټیکل هم د دنه چک کړي دي او دا د نجیبات چې کوم په 24 نومبر 2017 یو دغه دی د هغې ښه مضمون په اخبار کې شته دا اخبار هم موږ سره موجود پروت دی اوس او د دې نه علاوه ریکارډ اچیومنټ هم دله ورکړی دی چې په هغې کې دله دو لیول ورکړی دو نمبر لیول اوس او دلې ورکړی دی دا سرټیفیکیټ ورکړی شوی دی دا دی پلمبنګ کم سولر واټر هیټنګ ټیکنالوجي دا د چا سره هم په دې سواد کې د چا سره نشته دا دا سرټیفیکیټ نشته اوس او او په دې پوسټ باندې یو درې تنه اغستې دي خو د هغې موږ تفتیش کوو او چې کله موږ د هغو معلومات وکړو نو بیا به موږ د عدالت ته ځو ځکه چې د عدالت نه علاوه موږ سره نوره لار نشته دلته دې دې زما بچي چې کوم دی نو دې ریټن امتحان اخیستی و په هغه امتحان کې هم هغه پاس شو پوه شو او د هغې نه علاوه چې دی نو ما بیا یې د انټرویو کال لیټر هم دی رالیږلی و په 23/7/2019 باندې چې په هغې کې 30 تاریخ د انټرویو لپاره خولې وه خو په 30 تاریخ د دې انټرویو ونه شوه چونکې هلکان نور ډېر وو نو د دې انټرویو بیا په سبا راځي ملتوی کړه 31 تاریخ باندې په 31 تاریخ چې کومه انټرویو شوه نو په هغې کې دوی کسان اخیستي دي چې موږ دومره اورېدلي دي چې یو کس چې دی نو د پلمبر د الف بې نم نه دی خبر د پیپونو د الف بې نم نه دی خبر اوس په دې سلسله کې ما ایم ایس سیدو ټیچنګ هسپتال ته په 2/9/2019 باندې یو خط ولیکو او ڈی جی هیلتھ پیښور ته مې د هغې کاپي هم ورکړه او دې ته مې وینا هم وکړه چې تاسو مهرباني وکړئ او په هغې کې ما څه دغه ولیکل چې د دې کسانو چې تاسو کوم اغوستي دي په دې پلمبر کې د دې نومونه ما ته ولیکئ د دې اکیډمیک کوالیفیکیشن ما ته وښایئ
د دې وای چې دی په کوم ټیکنالوژي لکه په کوم ټیکنیکل سکول کې لکه دی دا سرټیفیکیټ اخیستی دی دی آیا په دغه کې په بورډ په امتحان کې په پارلمنټ کې چېرته دا پاس کړی دی که نه دی او د دې سره ریکارډ آف اچیومنټ شته که نشته او د دې سره څه ایکسپیرینس سرټیفیکیټ شته که نشته او کین د څومره وخت دی نو او نور هم که د دې سو بڑائی دن دا پس باندھے دا دا قسم کسان کیا کرتے شویری ہو جناب ایم ایس صاحب بالکل دو حکومت آرڈر نہ دے من لے دا دو حکومت قانون دے رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ دے یو ایکٹ دی حکومت صوبہ سرحد سے کم دے صوبہ صوبہ پختونستان پختونخوا دی پاس کرے اسی گنے لگا ز پخپل ما پخپل بری ہسپتال کی اپلائی کیڑی وا او ما کو بیوال دو ایم اورل دا شانتی پیو ویڈیو جوڑا کیڑی وا چې بدی کې دوه کرپشن هم کړی دی او خپل د پارټۍ او خاص خپل مخصوص کسان یې بدی لګولي د خلکو سره ډرامې کړي ډېر کسان نظر ګوري ډېر کسانو چې کوم دی په دې خلاف کیسونه هم داخل کړي په هاي کورټ کې هو شي اوس به شروع راشي او یو ایم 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 پی اے ګران عزیز الله ګران هغه په دې پسې په اخبار کې په مورخه 19 اگست 2019 هم مور لیکلی دي چې دا غیر قانوني برتۍ شوې دي او زه به وزیر اعلی ته خبر هم دینا او شي او دا بالکل غیر قانوني برتۍ نه شوې دي په دې کې حق اقدار ته نه ملو شي بیا د لدین علاوه چې کوم دی نو ما بیا اسسټنټ رجسٹرار رائټ ټو انفارمیشن په خور تم ولیکل د دې متعلق او د ایم ایس متعلق مو ټول لیکل چې د مله جواب رانه کو دا غیر چې ته مو ته ولیکل او په غیم څه کار وای نو او دا ما په 8/10/2019 باندې لیکل په دې کې د چیف منسٹر سیکرټریټ هم یو چې ته پرتره چې ما غته لیکلی وو او هغه ما ته وی چې کله څه ته پوسټ راغی نو ستاسو ځای دی پاره کې اډورټایزمنټ په شنو پاره کې دی لکه د غور کې درخواست ورکړي پوه شئ په هغه هم څه کار وای ونه شو او ټول په کرپشن او په لغه باندې چې څه میسه ده پوه شئ ځکه چې زما حق دی دا او دا دی ما لرانه کو اوس زما آی کورټ ته په دې خلاف پوه شئ او څومره پیسې چې زما ولګېدي د هغې به دا ایم ایس ماله دا پیسې راکوي پوه شئ د ځان غټ ایماندار دی ګڼي پوه شئ او د دې ایمانداري پته بولئ نن د خبر تاسو په دې خبره یقین لرئ چې په دې هسپتال سیدو هسپتال په بوشتونو کې څه ګډوډ شوی زما سره چې شوی دي نو زه وایم چې د ټولو سره وشي د سیدو هسپتال کې چې کومه ګډوډ شوی دي په برتیانو کې پوه شئ زما سره شوی زما د بچی سره پوه شئ نو د دغه نه دا معلومیږي چې دا به لار چرته او خلکو ډېر خلک لاړو او کیسونه یې داخل کړو او زه من قریب کیس داخلو وکه خیرې د دې خلاف او چې څونه خرچه راله د هغې به دا محکم حیثیت چې کوم دی زما ذمواري ما له پیسې رکوي د دې نه مخکې زما د لور هم یو دغه شی و هغې کې ایم ایس او ډی ایچ او دا 2014 خبره ده پوه شوې او ډپټي ډی ایچ او جی چې کوم دی هم په هغې کې ګپړې کړې وې هغې کې ما بیا درې کاله پس کیس وګاټو او اوس هم هغه کیس چې کوم دی د ایډیشن سیشن جج په عدالت کې چلیږي پوه شوې او پنځه کاله د هغې وشو او دوه کاله د دې وشو چې ایډیشنل سیشن جج سره هغه اپیل چلیږي پنځه کاله د دې خبرې وشو پوه شوې چې هیڅوک پرې کاروي نه کوي او هغه جنکۍ چې کمی دي د هغې مطالق د هغې مطالق څه تبدیلي راوستې ده دي وښي که نه دي دي څه راوستې د دې ټول غله دي ټول غلاګان دي پوه شوې هیڅ چا ته د حق نه ملوي په دې هسپتال کې ما د کلاسپور د پوسټ لپاره د خپل جی د طرفه درې څلور درخواستونه لیږلي چې زما سره یې نقلونه هم پراته دي او څوارلسم پاس دی او زما کور د هسپتال له دونه لرې دی چې ګټه ورته وولې نه هم ورته راځي او دی چې کوم دی هغه نالي پوه شوې په دې وجه چې زما سره پیسې نشته او زه پیسې نه شم ورکولی نو زه څه چلو کوم زما سره نوره لاره نشته خو زه به عدالت ته ځم او که عدالت زما سره سه انصاف وکړو ان شاء الله به ټیک ټیک او که ویل کو یو رازق خدای له رزق به خدای ولا خبر ورکړي پوه شوې او دا ظلم کیږي پوه شوې په دې ما په پی ټی آی کې هم شمولیت کړو نو ما دا غې نه مشته پاو تر سره پوه شوې ځکه چې دا یو بېمانه پارټي ده او دوکبازه پارټي ده پوه شوې خلکو له دوکې ورکړي پوه شوې دا نه چا سره خلک انصاف نشته تاریخ انصاف نه لري دا تاریخ انصاف ته تاریخ تیارا تیارا دا پر انصاف کی تیارا دا تیارا تاریخ دے تاریخ پوش بے تاریخ نہ دے کلا تاریخ پہ ہونی بکڑے ہوا او پہ یہ عمران خان نہ کی گی یہ عمران خان کا خط لے شنی اس کے کی دا غنہ لان دے چکم دے نا دا خلق دا سی دے غل دی ٹول چکم دے گر کپان دی پوش بے کلا را دی چی کلا دا زمان بچی یو گوری کدا کاغذات دل تکی رسوات کی رچا سر پیدا چو نما دی پانسی کی دا
زدغه ویمه.